تاسوتا حوصله بیلل ندی پکار دا جنگ دے دا د بیماری او د انسان نه دی بلکې د بیماری او د حوصلو جنگ دی خپل حوصله اوچتی ساتئ او په خپلو کورونو کې لاسونه بار بار اینځئ او یو ځای باندې مجمع مه جوړوئ زما قدرمندو د کوټو اوسیدونکو خلکو تاسو ته مونږ درخواست کوو چې تاسو د یو بل سره فاصله وساتئ او د یو بل سره لاسونه مه میلا وهئ او دا بیماری دا د حوصلې جنگ دی خپلې حوصلې اوچتې وساتئ په خپل الله باندې ایمان مضبوط وساتئ زموږ الله زموږ سره دی خدای وبخا زموږ په دې وطن کې یو وبا راغلی ده چې د هغې جنگ زموږ د صحتونو سره نه دی بلکې د هغې جنگ زموږ د حوصلو سره دی خپلې حوصلې اوچتې وساتئ او د یو بل سره فاصله وساتئ او د 15 کسانو نه زیات په یو ځای باندې مه راجمع کیږئ د یو بل سره د مسافحو نه پرهیز وکئ او په خپلو کورونو کې بار بار په صابون باندې خپل لاسونه اینځئ خپل ماشومان د کورونو نه بهر پرېنږدئ او چې د حکومتي چارواکو څه هدایات دي په هغې باندې تاسو د عمل کولو پوره پوره کوشش وکئ او د هغوی سره تاسو مدد وکئ خدای وبخا زمونږ استاسو په دې علاقه کې یو وبا راغلی ده چې د هغې مقابله زمونږ د صحتونو زمونږ د بدنونو سره نه ده بلکې د دې وبا مقابله زمونږ د حوصلو سره ده خپلې حوصلې اوچتې وساتئ په خپل الله باندې ایمان مضبوط وساتئ په خپل زړونو کې او په ذهنونو کې دې بیماری لا غالب مه راولئ دا جنگ به تاسو ګټئ او انشاءالله دا وبا به ډېر زر تر زره په خپلو حوصلو مونږ د دې خپل ملک نه د دې خپل وطن نه ورکوو د یو بل سره فاصله وساتئ د یو بل سره د لاس میلاوېدو نه پرهیز وکئ او په یو ځای باندې د 15 کسانو نه زیات مه راجمع کیږئ د کوټو قدرمندو اوسیدونکو خلکو تاسو ته دا درخواست دی چې د بازار نه پرهیز وکئ د 15 کسانو نه زیات په یو ځای مه راجمع کیږئ د یو بل سره د لاس میلاوېدو نه پرهیز وکئ او په کورونو کې بار بار خپل لاسونه په صابونونو باندې وینځئ او خپل ماشومان د کورونو نه بهر مه راپرېږدئ دا جنگ زمونږ د حوصلو جنگ دی دا به مونږ په اوچتو حوصلو وګټو او په خپل الله باندې خپل ایمان مضبوط وساتئ او خپلې حوصلې مه پستوئ خدای مو بخا د بازار ته د راوتو کوشش مه کوئ خپل ماشومان په کورونو کې وساتئ او بار بار خپل لاسونه په صابون باندې وینځئ د 15 کسانو نه زیات مجمع مه جوړوئ د کوټو قدرمندو اوسیدونکو دا جنگ چې د زموږ په دې ملک کې دا کومه وبا راغلې ده نو دا زموږ د صحت سره جنگ نه دی بلکې زموږ د حوصلو جنگ دی خپلې حوصلې مضبوطې وساتئ په خپل الله ایمان مضبوط وساتئ خو د دې دپاره څه احتیاطي تدابیر دي چې په هغې کې اولنۍ خبره دا ده چې د 15 کسانو نه زیاته مجمع جوړه نه کئ او د یو بل سره د لاس میلاوېدو نه پرهیز وکئ د ماسک استعمال وکئ او بار بار په خپلو کورونو کې په صابون باندې خپل لاسونه وینځئ د کوټو قدرمندو اوسیدونکو دا وبا چې کومه زموږ په وطن کې راغلې ده ماشومانو کورونو ته ننوځئ یاله شاباس شاباس د کوټو قدرمندو اوسیدونکو خلکو دا وبا چې زموږ په وطن راغلې ده نو د دې جنگ د دې مقابله زموږ د بدن سره نه ده بلکې د دې مقابله زموږ د حوصلو سره ده خپلې حوصلې اوچتې وساتئ په الله ایمان مضبوط وساتئ او د دې دپاره احتیاطي تدابیر دي په هغې باندې عمل وکئ چې په هغې کې اولنۍ خبره دا ده چې تاسو د 15 کسانو نه زیات په یو ځای مه راجمع کیږئ خپل د ملګرو سره او د خپلو کورونو کې تاسو د لاس میلاوېدو نه پرهیز وکئ او خپل لاسونه بار بار تاسو په صابونونو باندې وینځئ.